د افغانستان اسلامي امارت پر یمن هیواد باندې د امریکا او بریتانیا لخوا بمباریو ته سخت غبرګون ښودلی او دا کړنې یې د نړیوالو اصولو په خلاف او په سیمه کې د بې ثباتۍ جوړېدو سبب ګڼلي دي. د افغانستان اسلامي امارت په خپله تازه خبرپاڼه کې پر یمن باندې د امریکا او بریتانیا لخوا ترسره شوي بمباریو باندې سخته نیوکه کړې ده. د طالبانو حکومت دا بمبارۍ د نړیوالو قوانینو ښکاره نقض بولي او وایي چې دا د سیمې د امنیت او ثبات لپاره یو جدي ګواښ جوړېدای شي. په خبرپاڼه کې ویل شوي چې دا او دې ته ورته نورې بمبارۍ په سیمه کې د ناامنۍ او جګړو د زیاتېدو لامل شوي دي. د اعلامیې په یوه خبرپاڼه کې ویل شوي چې امریکا او متحدین یې باید له خپلو تېرو غلطیو څخه عبرت واخلي او د بشر ضد کړنو ته دوام ورنه کړي. اسلامي امارت همدارنګه د فلسطین په غزه کې د اسرائیلي جنایاتو او د یمن په بریدونو کې د امریکا او بریتانیا د ملاتړ غندنه کوي. د اسلامي امارت په وینا دا ډول کړنې د مسلمانانو هیوادونو پر خاورو تیری دی. د افغانستان اسلامي امارت له نورو مسلمانو هیوادونو څخه هم غوښتنه کړې چې د فلسطین او یمن لپاره ملاتړ وکړي او په دې حساسو شرایطو کې یووالی وساتي. همدارنګه اسلامي امارت د نړیوالو دولتونو څخه غواړي چې د فلسطین او یمن قضیو ته جدي پاملرنه وکړي او د سیمې د ثبات لپاره یووالی او همکاري وکړي.